ادا اوس بادشاہی میں چھو گٹلا دیو سر میں ٹول بادشاہ نو گلاں نو گٹل اچھا دا اوس بادشاہی تاو گٹا دا ماو گٹا عمران خان بادشاہی میں کچھ عمران خان بادشاہ چا کچھ کو خو عمران خان کھڑے شو سڑا خود کا خود اخرا لا ور سڑا دا دا او تا گورا چورا چورا لا ور دا چورا چورا غلا ایسا گان نو کما لوٹی سی ور گاڑ دے نی پاکستان ټول ریواز داس در کلوټی دې شو کړی موږ نه دا خاص نور خلکو بدنام ک کنه دا خوشا سړای هم کته وای چې زه په زرمان په لکم نو نه په زرمان په لزونه کوم ما یې صفات نه لګیږي چې تاسو بیسانو وال زکا چې واواز بنا پیسې غریب تر ولږي غریب سړي پاله یو بینک په غریب سړي په کار نه کی دو صفات پچوک کئی اللہ بھی ہوئی راجہ کبھی اکڑا ہے اللہ دو کچھ شاہ نما تراکڑ بے مصفات ستا اب اغیر بات شاہی دی کرسے چلی جی کہو تو نا کہو کال پا کالا کرنی ہے کہو اونا نو چمچ خونے کانا چھ درن نا داورتا تان ورتا درو ورتا ہر چوک جوڑی جو وزیر اعظم خوشولی لکه وزیر اعظم خوشلی له پاکستان باندې دا غزه شای جوړ کړای